دلته وډالې جی جی ګرانو کتونکو راځي چې دا خوندور سندر وورو د دې سندرې وینام دغه دا چې ټوله مینا مینا یې نو راځي چې خوند دیوالې زیات خوند یو کو فرزانه نه یقینا چې ماته ډیر زیات خوند را کو زما ګرانو کتون کو ډیر زیات خوند بور کړی او د غرنګ چې سومره زم سره چې ملګری ولاړ دي وخت کې فیصل ندیم شو یا اسماعیل شو یا زما ډایرکټر فهمید خان صاحب شو صدیق یا میا خان څنګه ملګری دي وخت کې مونږ ګوري هغه ډیر زیات خوند ورکو او د مینی خبره وپکې
او د مینې په غوږ جن خډیر مشکله دی ګران دی او شهري ډیر خپلوا او تاسو आवाज ماشاالله ډیر زیات خپلوا فرزانه زمونږ د خبرونه چې کوم ده د من زګه چې نور اجازه تر لګړې نه راغی د بمږه غوندو خو په اخیری اخیری کې به تاسو وای د دوبه سانګي د اف ټي پروډکشن د شمشا ټلویزیون پکله به سوای نه کوي نو دلته چې راغلم او ډیره ډیره چې زما عزت شو فهمت خان صاحب او نو تاسو نه ډیره ډیره شکریا او د شمشاد کم کارکنان چې په دې خبره کې ډیره مرسته کو دا هو نه هم ډیره شکریا ادا کوم او خاص شکریا به ادا کوم د صدیق سمیر نه چې هغه تاسو له ګرسته ویل چې ډیره ګرانه ده په منګنو او ته هغه نه هم ډیره ډیره شکریا ادا کوم کتون کو ته په اخیری کې څه پیغام ورکول غواړی په دې اخیری اخیری ځان مینه ورته بس دا وایم چې تر دې ځای پورې چې ما سره مرسته وکړو او لدې نه رسته بیا ما یوازې پرې نه دی او ما سره مرسته وکړي چې اوسی ما نه کوم څه جوړ شي تاسو ډیره مننه تاسو ډیره شکریا چې تاسو کور مو ودان چې تاسو رااله موږ تخپل قیمتي وخت راکو زمونږ دعوت تاسو قبول کو د شمشاد ټلویزیون د دوبه سانګې د اف ټي پروډکشن همیشه هم دغه کوشش چې تاسو شاندې هنرمندان موږ را بلو او د تاسو خپل زیدي د تاسو خپل کور دی د سینې چې تاسو نن رالی او سبا به ناراضي زمنګ دروازې چې کم دی هغه تاسو ته پر همیشه کولو دی زه د خپل اړه زه د ټول ټیم د اړه زما ډایریکټر چې دی فهمید خان صاحب د اړه نه او په خاص توګه زما چې کم د دوبه سانګې چې زمنګ مشر دی د اف ټي پروډکشن فاروستان خټک صاحب داغه د اړه نه تاسو ډیره شکریا ده کوم بیا په افغانستان کې چې زمونږ مشر دی الحاج حاجی فضل کریم صاحب پختون نسیم صاحب داغو د طرف نه تاسو ته ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو راغلی تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکو کور مودان جی ګرانو مینوالو دا وا زمونږ د نن ورځ خبرونه کوم چې تاسو کته تاسو ولې دا تاسو به تنه ډیر زیات خوند اغستی د دې خبرونه په خپل رائے مونږ ترا کول شي خپل سجیشن مونږ ترا کول شي ستاسو د ټلویزیون پر سکرین زمنګ ایم ایل ایډریس تاسو ته کاری کتونکو بیا به تاسو په خدمت کې دی او نوې خبرونه سره حاضرېږم تر هغه وخت پورې خپل کوربا زمان چغرزی او زما ټول ټیم ته اجازه راکړي په لوی الله سپارم الله پامان شم قربان کله کا پوهه شم زپل تان شم قربان.